دخاموشی هم خپل حاجی بیوی دخاموشی هم خپل حاجی بیوی حسی خدای و مصرف خپلا یو گد نظم دے پورا نظم دے چی سویل غوار ما پورا اظہار ترکی گی خو که څوک غواړي وضاحت یې وکړم نو خاموشي د بېوسۍ ژبه وي د مجبورۍ ژبه وي دا کله کله د انکار ژبه وي او کله کله د اقرار ژبه وي کله د زغم ژبه شي د ډېر لوی غم ژبه شي او کله کله خلق په خپل ځان جبر وکړي د خپلو ټولو ارمانونو په مرۍ غلي شي د خپلو ټولو احساساتو قتل عام وکړي غلي خاموش پاتې شي غږ ونه کړي خو داسې وخت هم راشي چې بیا د غم بندونه ټول شلیږي د خاموشۍ نه یو طوفان جوړ شي هر څه په مخه یوسي هر څه په مخه یوسي